خیر خدای خیر خدای خیر خدای خیر ویبره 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 لا لا ای او عزیز ما دیوبره جانا سچویشن ډیر زیات خراب دی دغه ټیم کې حالات ډیر زیات نازک دی د مخکنې نه د سارنې نه او د هر څه نه بالاتر تقریبا 50 فوټو په سیوا ختلې دي او دا تالاب منظر پیش کوي او مخې نه هغه خټ بیا راغلی دی او هغه بند کړی دی اوبه او واپسی کې روان دي دا اوبه دا لرګي تاسو که وګورئ دی ویډیو کې دا چورلی پزه Kanji şirge var. Kanji şirge çatın orada. Kanji şirge. Kanji şirge var.